شمانو ستریم شي په خیر راغلی نن ډیر ښکلی خبرونه ده نو په دې خبرونه کې راځي چې حساب زده کړو یو دوه درې څلور پنځه نن به ته پنځو پورې شمېر زده کوو ښه ته پنځو پورې تیار یې ته پنځو پورې به زده کوو راځئ که تیار وی چې شروع یې کړو یو دوه درې څلور ځما د مکتب په لور یو دوه درې څلور ځما د مکتب په لور ځما د مکتب په لور ځما د مکتب په لور یو دوه درې څلور ځما د مکتب په لور ځما د مکتب په لور یو دوه درې څلور پنځه لاسونه ومینځه لاسونه ومینځه لاسونه ومینځه یو دوه درې څلور پنځه لاسونه ومینځه لاسونه ومینځه لاسونه ومینځه یو دوه درې څلور پنځه لاسونه ومینځه لاسونه ومینځه لاسونه ومینځه لاسونه ومینځه یو دوه درې څلور پنځه لاسونه ومینځه لاسونه ومینځه اوس یې تاسو وبولئ هیله من یم چې شمیرې مو د یو دوه درې څلور تر پنځو پورې زده کړې وي که مو زده نشولې بیرته راشئ د هغه ویډیو وګورئ آفرین ګلالیو آفرین زړګیو آفرین نازولیو زه ستاسو سره مینه لرم خدای مو مل او ملګری شه یو دوه درې څلور پنځه مه هېروئ بای بای